خان د محبت په ځنګل کې یک یوازه رک ګرځېدم او بیا ته ماته د مسیحا په شکل کې ملاو شو. شینشاه ته صرف د نوم شینشاه نه د زلوم شینشاه محبت مینا پدې کې انسان پر اصرار شي. انسان نه پزان پوئېږي او نه په نورو خلکو. دومره وخت تېرېدو باوجود هم د ګلونو خیال زما په زړه او مزغو کې ترو تازه دی. بالکل هغه شان زما په ساګانو کې دی. دانو د ژوند په یو وخت او یو حالت کې زمانه بیل شوی نه دی. ګلونه د چا پاننګو چې به ګلونه ټوکېدل او په سترګو کې به ستوري پړکېدل. دا جنې زما په اولین نظر کې خوښه شوې وه. زما د ژوند راز پیژندل غواړي. حالات او واقعیات پیژندل غواړي. تا ته به زه هر څه ووایم. خو د قلم په جواب زه یو ډېر تعلیم یافته سړی وم. خو بیا هم زه په یو بکشاپ کې سیلر وم. پڑھوں ویزل زما شاطرہ